صحیح شو ښه جي و د دې د ټیکسانومي په باره کې خبره کوو د دې د کلاسیفیکیشن په باره کې خبره کوو ټیک شو نو اکارډینګ ټو د 5 kingdom systems all prokaryotes were placed in kingdom Monera while all eukaryotes were placed in the remaining 4 kingdoms مونږ ته پته را کم چې رابرټ ویټیکر کم د ارګانیزم کلاسیفیکیشن کړو په 5 kingdoms کې دا غي نمونه یو کینډم مونیرا بل و کینډم پروټیسټا درېمو کینډم فنجای سلورمو زم سره کینډم پلانټای پنځم زم سره سوکو کینډم انیمیلا دا پنځه کینډم چې څومره لیوینګ ارګانیزم په دغه پنځه کینډم کې سو په مختلف بیسز باندې د دې سکړه د دې کلاسیفیکیشن کړي په دغه 5 kingdoms کې صحیح شو وسو کومه د پروکریټس خبرو کو چې پروکریټ د کم کینډم سره تعلق ساتي نو خبره ساتي پروکریټ تعلق ساتي د کینډم مونیرا سره د چا سره تعلق ساتي د کینډم مونیرا سره د تعلق ساتي چې څومره پروکریټ او الریډي موږ چې پروکریټ زموږ سره یونیسیلر ارګانیزم دی کنه نو د دې خبرې مطلب دا چې څومره یونیسیلر ارګانیزم دی هغه په کینډم مونیرا کې دي نو په دې وجه باندې د پروکریټ څنګه سوې دي ته مونیرانزم ویل کېږي د څه ویل کېږي مونیرانزم دی ته ویل کېږي ځکه دا د کینډم مونیرا سره تعلق ساتي صحیح شو او نو چې څومره یوکریټیک ارګانیزم دی دا په ریمینینګ سلور کینډمز کې راځي مطلب په پروټیسټا کې په فنجای کې په پلانټای کې او په انیمیلیا کې څه په دې سلور کینډمز کې زموږ سره دغه یوکریټیک ارګانیزم سره دا موجود دی دا کلاسیفیکیشن چا کړو د رابرټ ویټیکر کړو صحیح شو خجی Prokaryotes are further classified based on was the prokaryotic further bia classification شي په کم بیس باندې د نیوټریشن په بیس باندې مطلب چې دا خوراک په کومه طریقه باندې اخلي آی دا اټوټراپیک دي دا هیټوټراپیک دي او کدا سیپروپایټیک دي سیپروټراپیک دي زم سره اټوټرافیک دي کدا هیټوټراپیک دي او کدا سیپروټراپیک دي په دغه بیس باندې د کلاسیفیکیشن شي دی د موبیلیټي په بیس باندې چې دا زم سره سری مطلب دا موومېنټ کول شي کنه شي کوله موومېنټ کول شي کنه شي کوله په دغه بیس باندې د کلاسیفیکیشن شوی دی د مورفولوژي او یا د فارمز په بیس باندې د کلاسیفیکیشن شوی دی چې د مورفولوژي څنګه را او بل د مودز اف ریپروډکشن په بیس باندې چې د ریپروډکشن په کومه طریقه باندې کوي په دغه سلورو طریقو باندې شوی دی د دې پروکریټس او فردر کلاسیفیکیشن شوی دی چې دا خو مخکینه خبره و بیا چې کله شو بیا مطلب لکه سټډي سکه دا ایڈوانس کېدا سټډي بیا سکه دا ایڈوانس کېدا مطلب مالیکولر ټیکنیکس راغلنو نو بیا دا خبره شو دا بدل شو څنګه بدل شو دې ته لغوه کېدی وس د څخه د فایلوجینی اف پروکریټس په باره کې خبره کوو ټیک شو فایلوجینی مطلب سره ایوولوشنری هیستوري اینڈ ریلیشنشپ اف پروکریټس فایلوجینی پروکریټس مطلب سره ایوولوشنری هیستوري اینڈ ریلیشنشپ اف پروکریټ مطلب ته چې د دې پروکریټیک ارګانیزم ایوولوشن د چا نه شوی دی د دې پروکریټیک ارګانیزم د دې ایوولوشن د چا نه شوی دی او د دې ریلیشنشپ د چا سره دی کلوز ریلیشنشپ د دې د چا سره د دې په باره کې خبره کوي ټیک شو خجی نو انیشلی مطلب اول تقریبا دا 1970 نه مخکې صحیح شو all prokaryotes were considered to be similar based on ساينټیسټو دا خبره کوله کنه په هغه ټایم کې سټډي دومره ایڈوانس نه و ساينټیسټو دا خبره کوله کنه چې څومره هم پروکریټس دي هغه موږ په کینډم مونیرا کې خو دې ځکه دا ټوټل سي دا ټوټل یو شان دي او په کم بیس باندې دا خبره کوله دوی د مورفولوژي په بیس باندې خبره کوله او د بایوکیمیکل پاتوی په مدد سره دوی څه کوله په دې دوه بیس باندې دوی خبره کوله چې دوی په باډي کې کوم کیمیکل ریاکشنز کیږي او د دوی شیپ څنګه لري د دې شیپ او د بایوکیمیکل پاتویز په بیس باندې د ساينټیسټو دا خبره کوله چې ټوټل پروکریټس دی هغه یو شانتي دي او ټوټل پروکریټ ډور واغسل او په کینډم مونیرا کې دوی سکرل دوی کې خولل صحیح شو خو بیا وروسته چې چلو شو بٹ لیټر آن differences were identified between prokaryotes so چې کله دا پروکریټ بیا ډیپلی سټډي شو چې کله دا پروکریټ د 1970 نه بیا وروسته 1970 نه بیا وروسته 1970 نه بیا وروسته چې کله دا پروکریټ د بیا ډیپ سټډي شو نو ساينټیسټو په دې کې ډیر زیات ډیفرنسز سره هغه دوی آئیډینټیفای کړل صحیح شو خو په کم بیس باندې بیس آن مالیکولر سټډي مطلب پی سی آر زموږ سره د مالیکولر ټیکنیک دی او مالیکولر مارکر د زموږ سره مالیکولر ټیکنیک دی په دې مالیکولر ټیکنیکس په مدد سره چې کله دوی د پروکریټ سره د سټډي کړلو نو په دې پروکریټ کې دوی ډیر زیات ډیفرنسز سره هغه دوی آئیډینټیفای کړل چې د یو پروکریټ او د بل پروکریټ په منځ کې څه په دې کې ډیر زیات ډیفرنسز دي صحیح شو او دوی په مالیکولر ټیکنیک په دې باندې دوی سټډي کړل دوی په دې باندې ډي ان اے سټډي وکړه د ار ان اے سټډي وکړه او د پروتین سټډي باندې وکړه مطلب د ډي ان اے سیکوینس په دې باندې معلوم کو د ار ان اے او د پروتین سیکوینس معلوم کو او چې کله دا سیکوینس سټډي کړلو چې کله د ډي ان اے ار ان اے او د پروتین سیکوینس دوی سټډي کړلو نو دوی دا خبره آئیډینټیفای کړه چې
په دې پروکریوټ کې بیا سری په خپل منځ کې د دې په منځ کې سری بیا ډیر زیات ډیفرنسز دي. نو په دې ځای کې بیا د 5 کینګډم سیستم د خبره سکیږي دا فیل کیږي دا سکیږي زموږ سره دا فیل کیږي. صحیح شو. نو د دې نه وروسته بیا سره راغی د دې نه وروسته بیا زموږ سره ډومین سیستم راغی. سره راغی ډومین سیستم راغی ځکه ډومین سیستم کې دا خبره بیا سکیږي دا فټ کیږي بیا دا سکیږي دا فټ کیږي. نو ساينټیسټو دا خبره وکړه کنه چې سو بیسډ آن د مالیکولر سټډي د مالیکولر سټډي یا د مالیکولر ټیکنیک په بیس باندې all living organisms were classified in 3 domains. او ډومین چې کوم ده کنه دا د کینګډم نه غټه کیټګری ده مطلب کینګډم سره دا وړو کې د ډومین سره هغه غټه شي شو. نو د ساينټیسټو چې کله دا مالیکولر سټډي وکړه او په دې پروکریوټ کې ډیفرنسز سره دا آئیډنټیفای کړل نو دا غي نه روسله د کینګډم خبره سره هغه کینسل شو بیا د ډومین خبر راغله د څه خبر راغله د ډومین خبر راغله. او دوی چې څومره هم لیوینګ ارګانیزم دي هغه په 3 ډومینز کې څه کړل دا کلاسیفای کړل. خو د دې خبره دا وکنه چې د دې 3 ډومین چې کوم انسیسټر وو د دې 3 ډومین چې کوم انسیسټر هغه سو هغه کامن وسې شو ایوالو فرام ا کامن انسیسټر مطلب دا زموږ سره یو کامن انسیسټر دا زموږ سره یو کامن انسیسټر او د دې نسو د دې نه 3 ډومینز ولا ارګانیزم څه شول دا ایرا شول. یو ډومین چې کوم هغه زموږ سره سو هغه بکټیریا. صحیح شو. دویم چې کوم ډومین هغه سو زموږ سره آرکیا هغه ته ولیکيږي او دریم چې کوم ډومین هغه ته موږ سو یو هغه ته ولیکيږي یوکاریا هغه ته سو ولیکيږي یوکاریا. نو دا سره د ډومین والا کلاسیفیکیشن دی. صحیح شو. نور کوم نور کنه بکټیریا او آرکیا د تعلق ساتي د چا سره د کینګډم مونیرا سره او چې څومره هم دا سلور کینګډم دي داغه نه څه جوړ دی بیا داغه نه د یوکاریا بیا جوړ دی داغه نه بیا څه جوړ دی یوکاریا. نو ډومین کلاسیفیکیشن دی او کوم چې 5 کینګډم کلاسیفیکیشن دی هغه زم سره دغه ورغه چې څومره هم پروکریوټس دي هغه زم سره په کینګډم مونیرا کې سری دا موجود دي. شو. نو زم سره درې ډومین نغل کینډم بکټیریا دا ډومین بکټیریا بل ته ولیکيږي ډومین آرکیا او بل ته ولیکيږي ډومین یوکاریا کې ته ولیکيږي. صحیح شو. وسو په دې چپټر کې دا چې کوم پروکریوټک چپټر دی دا فرست ایئر د بایولوژي په دې کې به مونږه زموږ سپیشل فوکس پچا باندې هغه زموږ په پروکریوټ